د نصیحت سره ډکه کیسه. عزتمنو، تاسو راسي دغه واقعه واوري چې صحابه کرام رضی الله عنهم اجمعین څنګه دین کاوي او موږ څنګه دین کوو. دا به خپله را معلومه سي چې موږ ولې د دومره پریشانۍ سره مخامخ یو، هغو ولې دومره پر امن، پر سکونه او خوشحاله ژوند تېروو. د غزوه موته څه د واپسۍ منظر دی. حضرت اسماء بنت عميس رضی الله تعالی عنها د مجاهدینو د واپسۍ خبرې اوري. د خپل خوږ خاوند حضرت جعفر تیار رضی الله تعالی عنه ته سترګې په لارې ده، ناسته ده، خپل بچان ماشومان یې تیار کړل. د لرې څخه د یو چا د پښو د راتګ آواز واورېدې. نو زړه یې ډېر ښه سو چې زما خاوند راورسېدی چې چاته یې خپل بچان تیار کړي دي. لیکن چې کله وکتله چې هغه جعفر تیار رضی الله تعالی عنه ندی بلکې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی، نو حضرت اسماء بنت عمیس رضی الله تعالی عنها په اندازې سره پوسوله چې د دې د ژوند همسفر، د هجرت ملګری او خوږ خاوند حضرت جعفر تیار رضی الله تعالی عنه د دې سره بل سوی، جدا سوی، شهید سوی. کچیر دغه معامله زموږ تاسې په معاشره کې ولی، نو حضرت اسماء رضی الله تعالی عنها به د نور ټوله پاته ژوند دپاره تنې تنها یوازې د حالات د مقابلې کولو دپاره پرېښول کېدلی. لیکن هغه نبی کریم صلی الله علیه وسلم او د هغه تربیت یافته صحابه ډیر پراخ زړونو والاوله، او هغه وخت ډیر د پراخ زړګي وخت و. د یو مسلمان کونډه هیڅکله هغو داسې حالاتو او داسې د جذباتو و د کو خوړلو ته یوازې نه پرېښوله. کله چې دا کونډه سوله عدت یې تیر سو، نو یار غار د امبیاو سالوه د ټولو سه افضل، یعنی حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د هغه سره واده وکړي. د هغه د بچانو ډیر په شفقت او محبت سره پرورش کاوه. د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ سم الله یوزی ورکړي. بیا د هغه څه وخت پس حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ هم وفات شو. حضرت اسماء بنت عمیس رضی الله تعالی عنها بیا کونډه شوه. چیرې زموږ په معاشره کې یو زنانه دوه واره کونډه سي، نو معاشره ډیر په تنګ نظري سره و هغه ته ګوري، او هغه طرف ته د نحست د سپیرتوب خبرې کوي چې دا ناسي ده او دا څنګه ده او دا څنګه ده. هغه زمانه د مسلمانانو یو د بل سره د همدردی زمانه وله، د تنګ نظري زمانه نه وله چې تنې تنها یو زنانه د حالات مقابله ته پرېښول کېدله لکه څنګه چې نن زموږ په معاشره کې دی. دې ځلي مخ ته راتلونکي د هغې سره واده کوونکي څه بل څوک نه و، شیر خدا ابو تراب فاتح خیبر حضرت علی رضی الله تعالی عنه چې دی د حضرت جعفر تیار رضی الله تعالی عنه رور، د هغو کشر رور پخپلا نکاح کې واغستله. هغه وخت داسې هم نو چې چا به یو زنانه را واده کړه بیا په هغه کور کې که د واده سړی وو که نو دا به بیا په هغه کور کې ناسته وله. نه ګوره، ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته ولاړ، د هغه سره واده وسو، هغه وفات سو. بیا حضرت علی رضی الله تعالی عنه سره واده وسو. حضرت علی رضی الله تعالی عنه
ډیر په محبت سره د هغو پالنه وکړله. هغه داسې زمانه وه چې د زنانو د حقوق دومره محافظه وله چې څوک یې واوري نو رشک پر کوي. څومره ظلم دی نن سبا د زموږ په معاشره کې چې یو زنانه کونډه سي. یو خو دغه صدمه دې ته ورسېږي چې د دې خاوند د دې څخه جدا سو، لیکن بیا د مرګ پورې دا په داسې اذیتونو کې، په داسې تکلیفونو کې، په داسې حالاتو کې پرېښول سي چې د مرګ پورې د خپل عزت د بچاو دپاره جنګېږي او د خپل پاک دامنۍ د بچاو دپاره جنګېږي او ټوله عمر بیا د خړو دیوالونو سره او د خړو خارو سره پر تېرولو باندې تېره سي. ټوله عمر د خپل زاړه خاوند په جړا کې او د هغه په یاد کې باندې تېره سي. دا دومره ظلم وي که چیرې مسلمانان د دې څخه توبه ونه باسي، دغه زنانو ته خپل حق ور نه کړي او دوی د دغه جهالت سره ونه باسي، د دغه پیغور سره ونه باسي چې ګوره ته کونډه سولې، ته دا حق لرې چې بل خاوند وکړي، چې هر ځای د دې د حق ورکول سي، نو ټوله به امن وي، سکون به وي، خوشحالي به وي. کنی داسې نه چې کونډه د پریشانۍ دپاره یوازې تنې تنها د مقابلې دپاره پریښول سوله او دا نور خلک به نو بیا پر سکون وي. نه، د هغه کونډې ازار به په ټولو پسې وي، د ټولو ژوند به ورسره تریخ سرګردانه وي. د مولوي عبدالرحمن صمیم صاحب د نشراتو څخه منتخبی رشتینی قصه.